ازو 3D Max کې مخکې کار کوم کوم دي نه مخکې کوم آپشن مونږ ویلې هغه مختلف آپشن مونږ سیټینګ ورته وکړو دا غي اوس راځو نور سیټینګ بګه کوو چې کوم آپشن پاتې هغه ټول بګه وای اوس مونږ غواړو کړي د سټیپ کلر مونږ چینج کوو پروجیکشن ته کلر مونږ ورکو او سټیرز ته مونږ مختلف ډیزاین ورکو نو هم اپلای کوي شو نو راځو مونږ سشتا سټیپس دا سټیپ ته مونږ مختلف کلر مونږ ورکړي اوس مونږ ته ډیزاین ورکو نو ټول لفظ مونږ لږ سلیکټ بای نیم ټول یو سیم طریقه ده سټیپس دا سټیپ شو سلیکټ بیا پرس ایم راشي ښکته یو سپیر والی کړي دا سپیر واپس ختم کړي دا سلیکټ کړي او ټو سایډډ به سلیکټ کړي لړ به شي میپس ته صحیح شو دلته به دا سایز چمک د پوره کړي 200 دلته به تور کړي دا 40 کلر ورته هم جوړ شي دینه مخکې ما تاسو د کلر طریقه وښودله که زه ورته ډیزاین ورکړم نو لاړ شي میپ ته بیټ میپ بل هغې ته به لاړ شئ مټیریلس ته ماربل کې دا شو ټیکسټر او دې کې زه وتر کوم اف زه کلیک کوم دلته مثلا دا اف کې دا مختلف کلرونه تیار پراته دي تیار کلرونه هم تاسو ته ملاویدی شئ شو دا مختلف ډیزاین دي کوم سره کوئ نو هغه په دې کې هم راغستی شئ دا مسلې کو دا کلرونو ډیزاین سلیکټ اوپن دلته به لاړ شئ شته موډیفای لیس ته موډیفای لیس کې به یو پرس کړئ یو نه پس به راشي یو ڈبلیو وی میپ او باکس د سایز څومره ورکول غواړئ 50 ما کو چې لږ زیات پرې راشي واړه واړه سایز مې ورته کړو 50 او دا مې ورته هم 50 کو صحیح شو اوس اساین مټیریلز کلیک کړئ اوس دی وایي که دا ته بای ډیفالټ د دې سیز نه دا کوم چې دا موږ هلته دا فلور بوکس لګوئ فلور بوکس کې موږ ماربل لګولی که نه که زه دا رینیم نه کوم نو دې او د دې کلر د سټریپ او د دې کلر به یو شان شي که تاسو دا سلیکټ کړئ نو دواړه به یو شان شي خو ستاسو خوښه ده زه نه سلیکټ کوم که دا تاسو سلیکټ کړئ نو دواړه کلر به یو شان وي دا ما ورته بل نیم ورکړی ته صحیح ده اوکې مې کو او څه مې ورته ورکړ شو اوس وګوره چیک کړئ اف 9 سره کانټینیو وګوره دې کلر ته اوس ګورئ وګوره فلمونه ته مونږ ورکړه دا بیا ته زه زوم ان کوم خپله بیا هم ګورئ راځو دې سټیر ته هم دغه ډیزاین کلر ورکړو سټیر ته هم همدغه کلر ورکړو نو څه به وکړو لاړ به شو په سلیکټ بای نیم ته سلیکټ بای نیم کې به سلیکو سټیر سلیکټ او دلته نه راشو پرس ایم پرس ایم نه پس به سپیر سلیکو ټو سایډ به سلیکو او لاړ به شته میف ته نن ته بیټ میپ او دلته نمبر راشي سشتا اف پرس اف همدا پکې ما وایو شو اوپن مې کو صحیح شو اوس په سمر تور کې چې تر ولاشه اس ڈبلیو یو میپ ته یو پرس یو دا به سلیکټ کړي او باکس کې به دې سایز کلر ورته ورکړي 50 او 50 صحیح شو اساین مټیریلز ګوره دلته هم دا نیم به چینج کنه بیا چې کوم سیزونه نور سیزونه دې نیم باندې وي د هغه یو دې کلر به ټول سیم د سره راشي صحیح ده شو اوس چیک دا به ځان ته لږ زوم ان کو صحیح شو چیک کوي دې لاس سره لږ بره کوي نقشه او اوس اف 9 پرس کړئ کانټینیو وګورئ دې کلر مونږه سیم کو صحیح شو نو په دې طریقه باندې دا مختلف ډیزاینونه پې اپلای کوي شي که نور هم ځان ته زوم ان کوئ دا زوم ان کوئ واضح به ده دې شکې وګورئ دننه ټول بلډینګ تاسو ته ښکاري صحیح ده نو په دې طریقه باندې دا تاسو کوئ شي وګورئ دا مونږ ځان ته لنډ کو اف 9 کانټینیو صحیح شو دننه مونږ کور کې دننه ګورو لګیا یو دا وګوره دې کلر او دې کلر مونږ سره هغه سټیر کلر مونږ سره سیم دی صحیح شو دا مونږ سلیکټ کړو واپس بیک زو بیک واپس لور پر سره دا واپس شاته کوي دا ګوره دا ګاډی چې دی ګوره دا مونږ سیف کړی نو هغه ګاډی اوس هم پکې دننه دی ټایپ نه نو سبو کې دا راوستو پر واپس لاړ شي کنه ها سوري مو بس سلیکټ کړئ او په دې کې کلیک کړئ په دې کلیک کول نه پس دې کې دا کار نه دا بدن تر لګرا لاند کړئ چیک کړئ دا بل لګرا بار کړئ زوم نو وردا پکې دن نه دی
دن را وستو د پربس کوي چې دا په موو سره دی خوا کې لګ دا دن نه بګه صحیح ده نو موو اپشن براولې په دې باندې وکلیک کړئ دا کار باندې بلک بره کوي صحیح شو به دې لاین د پاسه مو کوم څه ټایم نه دی سپور دی اوس دلته اوس چک کړئ ګور دلته تاسو ته اوسکار اخکاریم چې دا تاسو سره بهر دی او بیا هم که چک کوي نو چک کوي نو دا تاسو سره اوس بهر دی د ګاډۍ چې دی دا بره په ټایل نومان دی تاسو نو په دې طریقه باندې تاسو دې سیټینګ کوئ شي لازم پروجیکشن پروجیکشن موږ سیسټم او چت د چت سیټینګ کول که په دې چت باندې تاسو ګر چا پیرا ګریل لګول نو ګریل نیم بل تنه سلیکټ کړئ سلیکټ باندې مو ته مختلف کلر یا خپل د کلر جوړ شي مختلف ډیزاین مو ترکه شي څنګه چې دې سټیر ته موږ کلر کدی تم کړو همدا شي کلر آی ته هم ورکه شي او ما په دې سټیر اغنی لګولې ګر چا پیرا موږ په پیلر اغنی لګولې تاسو په لګوي شي صحیح شو مختلف ګریلز په کې لګوي شي ډیزاین دې ګر چا پیرا ته چار دیوال ته ولا شي هغه ته هم ډیزاین ورکه شي هغه تاسو خپل چې کوم نقشه جوړ کنه په هم دا ټول سونه بیا اپلای کوئ خو صرف زاد سما تاسو طریقه خو دل دي سلیکټ بای نیم رالو مونږه پروجیکشن ته پروجیکشن ته و چاتا نو رالو مونږه پروجیکشن سلیکټ بای نیم سلیکټ بای نیم پس پرس ام لار بشه دلته نه کلر ډیزاین بواله دې تمونږه د سټایل لا کلرونو کا تیار کلرونو سره یا کلرونو می اپلای کوي خو دې تمونږه کلر ورکو سیمپل لار بشه کلر ورکول پر وسو کې چاول بټون لفظ چمک ورکې دلته ورکې 40 دلته مثلا کې ټو سایډډ دلته نه کلر والے کلر ستاسو خوښه چې کوم کلر سره کوي ما دا کلر واوسو صحیح شو تیز وي کم وي هغه ته سلیکټ کړئ دلته ما دا اپلای کړو ختم کاپي دلته بس سلیکټ کړئ یو ډبلیو وی میپ او د بکس په ځای بس فیس چې همیشه کم ځي کوم کلر تاسو استعمال کول ته د بکس په ځای باندې فیس استعمال وي اساین مټیریلز او رینیم به کله چې به ودا سکه دې نو باندې بل سيزي نو ټول کلر به یو شان شي وای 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 یو نیم مرته ما ورکو صحیح ده او اساین شو صحیح شو اوس دا لری کوي او چکې کوي F9 کانټینیو اوس دې کلر ته وګورئ ټول سمه پروجیکشن دا ټول کلر چینج شو چمک هم په د پاسه مونږ راوست صحیح شو دا هم سره دا آپشن شو واپس مونږ دا زوم اوټ کوو دیزی که مونږ اوس یو سکو چې راځو دلته مونږ یو فیمیل راولو دیزی که مونږ ورته یو جینۍ ودرو صحیح شو تیار کارټون شکل کې چې کوم هغه فیمیل وي هغه ورته دلته استعمالو چې دیزی که د یو جینۍ ولاړوي د ګاډۍ سره د یو جینۍ ولاړوي نو دا مونږ څنګه راولو که د چمن کې مونږ ودرو هم زمونږ خپله خوښه ده مختلف طریقو سره مونږ کوی شو راځو ټول نفس مونږ سکو چې لاړ به شو امپورټ ته امپورټ کې هماغه شانې کلیک کړو امپورټ ته بیا لاړ شو مونږ خپل مټیریلز ته مار هغه شو سی سی اے بلاکس دا به سلیکټ کړئ 3 ډی میکس او را به شي 7 ته دیکھے ګورو دا مختلف فیمیلز دي فیمیل 1 فیمیل 2 فیمیل 3 فیمیل 4 5 6 7 څومره دي دا 1 سلیکټ کړئ 1 کم یو ده اوپن دلته تاسو سره رالو په دې کې به کلیک کړئ موو به سلیکټ کړئ دا بل ته دا سره راولئ او دلته به ودروي صحیح دا ځان ته لګ را دی خو کوي او ستاسو خوښه ده چې دا کوم ځای کې ودروي موو دلته ما ودروله صحیح شو اوس چک کوي F9 سره کانټینیو دیزی که ما یو فیمیل راوسته میل راوسته شي مختلف کسان دلته ما دا ودرول دیزی که سره زه بل کس ودروم هغه هلته زه یو کس ودروم ګاډي کولاولو یا هغې ته دا زه لږ دیخوا کوم دا میپ دیزی که زه ورته یو کس ودروم نو راځم زه شیشته بیا امپورټ ته امپورټ او دلته زه رالم فیمیل 5 ما راوسته اوپن اوکی دلته ما سر راله دا بل ته نه موو کړي اوس ځان ته دا لږ زوم کړه دا لږ را دې خوا کړه دا میپ او زوم یې کړه صحیح شو دا بالکل دې ګیټ ته زه مخامخ کوم چې دا دې ګیټ ته سره روان ده دا څه کول غواړي دا ګیټ کولا ول غواړي
सही शो चेक का F9 सर कंटिन्यू सही है दादा अखकारी ना लग बे देखो को दीजी की बोदरो नो दा वापस दलता ना दासी दलते बेगु F9 कंटिन्यू सही शो दीजी की मंगा उदरो लगो दादा से गेट कुला हुई موږ سه اشاره ورته کړې چې د ګیر کولاو پر هم دا شاندې کې دا نور هپشن هم تاسو سره دي مختلف دا ټول پکې استعمالول شي چې کوم تاسو استعمالول غواړي صحیح شو نو اف سایډ ټیبل ټیبل هم پکې دي فیمیل 6 فیمیل 3 وغیرہ مختلف تاسو سره اپشنز دي دا شاندې تاسو سره دا مختلف تیار مټیریز ملاوي کې نور هغه هم کولاو استعمال شي اوس دا 3 والا زرا ولا موږ 3 والا چیک کړي تاسو زه پکې بعد دا به خپل سره کوي صحیح شو کوم یو قتل غواړي پکې کلیک کړي نو تمه دا ودرول چیک کړي F9 سیٹنگ ہم کرے شیخ کتا مخ کے رستے کا ویل شی سیشو دا فیمیل مال تو درول دادا سیدی پانا موف کی گی لائک دا نو پدی طریقہ میں تاسو مختلف فیمیلز پکے استعمال ہوئے شی میل پکے استعمال ہوئے شی سٹرپس دیتا دن پکے کی دی نو دن ہم استعمال ہوئے شی گورا تاسو تا زدہ موف کم او دا تا برا دا کی دم سیدہ دا بزد تاسو تا زوم کم او دا موف کوم صحیح اوس دا دان ته لږ زوم ان کوي چې دا تاسو چیرته ودرولا صحیح شو او اوس دا چې دا موف کوي ګور د ازمه کې دنه ده کنه نو دې سیټینګ بس کوي دا بل تن را سی بار کوي لیفټ ویو کې به کلیک کوي او دا بل برابر کوي صحیح اوس F9 سره چیک کوي کنټینیو ګور یو خپله دا بل خپل برکې لګیږي سټیر ته برخويږي صحیح شو نو په دې طریقه باندې موږ دا مختلف اپشنې په دې کې ویلې شو او امید کوم چې تاسو به انشاء الله ډیر څه یاد کړی وي او بیا هم که څه غلطي پکې شي نو دغه معذرت کوي ما خپل حد پر تاسو ته مکمل کوشش کوم تاسو به هر څه هم دي کې دنه اوس موږ نور سیټینګ هم کوو هغه په بل کلاس کې وایو خو که بیا هم څه غلطي شي معافي کوي شي او کني تاسو معنا دین پرای ما څه کوم سیس ما نه پوهیږئ تاسو ما کانټیکټ نمبر په اپلای کوي شي هغه زما په سیډي نمبر باندې شته ما ته فون کوي شي دا معلومات منه کولای شي صحیح شو دا زمنګ ټول دا مختلف سیزن موږ کوم سیټینګ وغیرہ ټول ویلې راځو مخکې سیټینګ ته هو اپ بل کلاس کې وایو چې سسمنګ سره پاتې هغه بل کلاس کې موږ ان شاء الله